ما ته کوم عہده دی کې راکړی شوې ده نو زما د خپل عہدې نه چې کوم دی زه به انشاءالله ریزاین ورکوم. موږ د ضلعي تنظیم دپاره چې کوم دی صدر څوک پکار دی، جنرل سیکرټري څوک پکار دی، او مطلب دا چې دا نورې عہدې چې کوم دی چاته پکار دي. هغې که زه تاسو په دې طرف ته وګورئ نو زما په خیال چې دا هغه د عمران خان هغه ویژن ته د هغه مشن ته چې کوم دی دا یو قسم له چې کوم دی نقصان رسول دي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دا نن تاسو له ما تکلیف درکړی دی د دې دپاره چې چونکې زمونږ د ضلعي تنظیم نوټیفیکیشن شوی دی نو دا پریس کانفرنس چې کوم دی دا د هغې حوالې سره دی. 2-3 ورځو شي زمونږ ضلعي تنظیم چې کوم دی اناونس شوی دی او تاسو به هم په پریس باندې د هغې د سوشل میډیا باندې د هغې دغه لیدلي. نو هغه حوالې سره زه یو څو خبرې ضروري کول غواړم. چونکې عمران خان چې کوم دی نو پارټي دلته په صوبه کې مضبوطول غوښتله او دغې حوالې سره چې کوم دی نو هغې زمونږ پرویز خټک صاحب ته چې کوم زمونږ سابقه چیف منسټر دلته هم پاتې شوی دی او هلته کې چې کوم دی وزیر دفاع و، هغې ته چې کوم دی یو ټاسک حواله کړو، په هغې باندې اعتماد وکړو چې یاره تاسو مطلب دا دی چې دلته صوبې په سطح باندې تنظیمونه مضبوط کړي چې لاندې سطح باندې پارټي چې کوم دی مضبوطه شي. نو دا ټاسک یې هغې ته حواله کړو، هغې چې کوم دی په دې باندې کار شروع کړو او هغې د هغې دپاره یو طریقې کار دا وضع کړو. چونکې هغې هم دا دغه و چې د عمران خان ورته ټاسک حواله کړی چې یاره صحیح خلکو ته چې کوم دی او صحیح خلک راشي او په میرټ باندې فیصلې وشي. نو هغې یو هغې دپاره طریقې کار دا وضع کړو چې هغې چې کوم دی د ضلعې په سطح باندې کوارډینیټر واغستل. تقریبا زمونږ په هره ضلع کې چې کوم دی کوارډینیټر واغستلی شو. دغه شان زمونږ په ضلع کې هم تقریبا د هر تحصیل نه کوارډینیټر واغستلی شو. تقریبا 120 پورې تعداد دی زمونږ په ضلع 400 کې د کوارډینیټر او دغه شان دلته تحصیل شب قدر چې کوم دی نو هغې کې تقریبا 40-50 پورې به دغه شان 40-50 تقریبا په تنګي په دغه کې دي، په 400 کې تحصیل کې دي او داسې چې کوم دی نو مطلب دا په تنګي تحصیل کې دي. نو دا تقریبا د 120-130 کسانو کوارډینیټر او هغې دا دغه وکړل، دا طریقې کار جوړ کړو چې دا کوارډینیټر به چې کوم دی د ضلعي تنظیم به دوی اناونس کوي. دی به په سلا مشوره باندې کینی. په دې کوارډینیټر کې هغې مطلب سینیر ورکر واغستل، د پارټۍ هغه کسان یې واغستل چې هغه مطلب دا دی چې په پارټۍ په هر اکټیویټي کې حصالي او مطلب دا دی د پارټۍ ښه زاړه ورکران دي. دغه شان مطلب نو هغې په سلا مشوره باندې مطلب دا دی چې کینی او به ګوري چې یاره زمونږ د ضلعي تنظیم دپاره چې کوم دی صدر څوک پکار دی، جنرل سیکرټري څوک پکار دی او مطلب دا دی چې دا نورې عہدې چې کوم دی چاته پکار دي. هغې به یو فیصله کوي او که چېرته هغې مطلب په دې خبره باندې متفق نشي نو هغې د وینا پرویز خټک چونکې دلته کې راغلی او هغه ورکن کنونشن هم شوی، په هغې کې هم ده او موږ سره چې کوم د ضلعي دغه کوارډینیټر سره کوم میټینګ شوی په هغې کې هم دا هدایت او دا هدایت چې کوم دی د ټولې صوبې دپاره و چې که پرس که تاسو متفق نشئ نو بیا به موږ ته دغه وکړئ نو موږ به بیا فیصله کوو. نو اوس زمونږ ضلعي تنظیم چې کوم دی بله ورځ اناونس شوی دی خو مطلب په ضلعي کوارډینیټر کې زما نوم هم تللی دی، داسې زما په شان چې کوم دی سینیر ورکرز نورو د هغې نومونه هم پکې تللی دي. ما په خیال چې نه په ضلع 400 کې چې کومه فیصله وشوله په هغې کې چې کوم دی نو نه چا د ضلعي کوارډینیټر میټینګ راغوښتلی شو، نه هغې سره څه سلا مشوره په دې باندې وشوله او نه هغې چې کوم دی په دې باندې چا خبر کړل او بله ورځ چې کوم دی نو زمونږ ضلعي تنظیم چې کوم دی اناونس شو. نو په هغې کې د هغې خبره دا وه چې یاره د هغې مقصد په دې کې دا و چې یو خو مطلب په میرټ باندې فیصلې وشي، بل چې کله په میرټ باندې فیصلې کېږي د هغې به پارټۍ ته هم خامخا پیدا رسي. هغه خلک به رامخکې کېږي کوم خلک چې په دې پارټۍ باندې مطلب دا دی د دې پارټۍ دپاره خواري کوي، د دې پارټۍ دپاره محنت کوي او مطلب دا دی چې پارټۍ دپاره چې کوم دی نو جنګېږي په هر محاذ باندې، هغه خلکو ته به مهتب دی عہدې میلو شي. اوس په ضلع 400 کې دا خبره ونه شوه. بل طرف ته که موږ وګورو نو خان صاحب چې کوم دی هغه لګیا دی، هغه مطلب د بین الاقوامي اسټیبلشمنټ خلاف لګیا دی، دلته اندرون کې چې کوم دی نو هغه مطلب لګیا دی دا ملک یو خوددارۍ طرف ته بوځي چې دا زموږ ملک چې کوم دی دا یو خودداره وطن جوړ شي او دلته دې ملک نه چې کوم دی کرپشن ختم شي، د دې ملک نه چې کوم دی د ډاکوان ختم شي، د دې خلاف هغه لګیا دی، خپل ویژن چې کوم دی دا دغه کوي او دا میشن دی چې یاره مطلب دا پاکستان چې کوم دی نو دا د کرپشن هم پاک شي او یو خودداره ملک جوړ شي.
اوس که زه تاسو په دې طرف ته وګورئ نو زما په خیال چې دا هغه د عمران خان هغه ویژن ته د هغه مشن ته چې کوم دی دا یو قسم له چې کوم دی نقصان رسول دي چېرې داسې غونډه کې فیصلې مطلب دا کېږي نو په دغه فیصلو باندې زمونږ د ډېرو ورکرانو چې کوم دی نو د حشي ځار دی موږ چونکې مطلب دا دی موږ زه خپل ځاني به زه ده ووایم چېره ما ته کومه عهده دې کې راکړی شوې ده نو زما د خپلې عهدې نه چې کوم دی زه به انشاءالله ریزاین ورکوم ضلعي صدر ته او جنرال سیکرټري ته به خپله زه به خپل استعفا چې کوم دی هغې ته پیش کوم او زه د زما په شان نور ورکران یم او زه چې کوم دی خپل ځاني زه د تقریبا د 14 سال نه د 2008 نه په دې پارټۍ کې لګیا یم او مطلب دا چې د تحصیل ناظم پاتې شوی یم 2 ځله چې کوم دی د تحصیل شب قدر صدر پاتې شوی یم نو زه د پارټۍ ته د عهدو دپاره نه یم راغلی چې ما ته د مطلب دا چې دلته عهده پیش نه زه د عهدې چا ته چې کوم دی نو سوال کوم زما چې کوم دی عمران خان زه د عمران خان سپی یم او زه به چې کوم دی نو مطلب دا بې لالچه او بې عهدې چې کوم دی د عمران خان هغه ویژن او د هغه مشن چې کوم دی دا به انشاءالله مخکې کوم دا زما دغه دی نو دې حوالې سره ما د نننې دغه راغوستی په دې باندې زموږ د ډېرو ملګرو چې کوم دی دغه دی او هغوی ما سره رابطې هم کړي دي خو چونکې ما دا ضروري ګڼل چېرې د خپل مشران چې کوم دی د پریس کانفرنس په ذریعه باندې چې کوم دی د دې نه خبر کړم چې هغوی ته دا دغه ولګي چې 400 کې دا قسمه فیصله شوې ده او دا نننې دغه چې کوم دی ما دا حوالې سره وکړو ډېره ډېره مننه